सर एक बार हो जाए, जब पठानों जैसी दुल्हन की हिस्ट्री मैं आपको बताता हूँ, आपको मजा आ जाएगा सर। आपने ये वीडियो देखें, आपका दिल खुश हो जाएगा कि आप लोगों के साथ कौन सी कौम खड़ी हुई आप लोगों के साथ। सर ये वीडियो चेक करें। पठान कौन है? जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग शुरू की और लोग जोग दर जोग इस्लाम में दाखिल होने लगे, तो इस वक्त पठान कौम का सरदार, जिसका नाम कैस अब्दुल रशीद था, अपने पूरे कबीले के साथ मोहम्मद पाक के पास हाजिर हुआ और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैयत की और अपने कबीले समेत मुसलमान हो गया। पूरी दुनिया में पठान जहां भी होगा मुसलमान होगा। पश्तून एक वाहिद कौम है जिसका दूसरा तीसरा कोई मजहब नहीं है। अगर पठान से पूछा जाए कि तुम पहले पठान हो या मुसलमान हो, तो इसका जवाब होगा कि मैं 5000 साल से पठान हूं और 1400 साल से मैं मुसलमान हूं। पश्तूनों का इलाका अफगानिस्तान और पाकिस्तान है, जिसमें पठान सबसे ज्यादा आबाद है। पश्तून कबाइल की तारीख है, ये गैरतमंद, जंगजू, इंतहाई सादा मिजाज के सादा लोग होते हैं। पठान, अफगान, पश्तून, इन तमाम नामों से ही इनको पुकारा जाता है। तारीखी कुतब में मौजूद है, जब मक्का मुकरमा में कफार का कब्जा हुआ तो रसूल पाक ने खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म दिया कि जाओ अपने अफगानियों को बुलाओ। हजरत खालिद इब्ने वलीद अफगानिस्तान चले गए और पठानों के सरदार कैस अब्दुल रशीद से मुलाकात की और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इनको दिया। इसी शाम को कैस अब्दुल रशीद अफगानिस्तान से अपना लश्कर लेकर मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुए और अरब मुसलमानों के साथ मिलकर मक्का को फतह कर लिया। सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हों ने रसूल पाक को खुशखबरी सुनाई तो रसूल पाक की जुबान पर ये अल्फाज आए, पठान। ये पठान है अरबी जुबान का लफ्ज। ये इस सख्त लकड़ी को कहा जाता है जो समंदरी जहाजों में लगाई जाती है, जिसे समंदरी पानी भी कमजोर नहीं कर सकता। ये पठान लफ्ज जब बरे सगीर में पहुंचा तो ये पठान से पठान हो गया। पश्तून का मतलब है गैरतमंद, वफादार और गैरत वाला। गैरत को अगर दूसरा नाम दिया जाए तो इसको पश्तून कहा जाएगा। तारीखी किताबों में यह बात भी मिलती है कि मक्का में कयाम के वक्त हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी एक साहबजादी का निकाह एक पठानों के एक सरदार से कर दिया था, जो इनके साथ अफगानिस्तान तशरीफ ले गई थी और दीन इस्लाम की तवरीज में उन्होंने अपनी जिंदगी गुजारी। जो लोग पठान कहलवाते हैं, ये कैस अब्दुल रशीद और खालिद इब्ने वलीद की साहबजादी की औलाद है। दूसरे लफ्जों में इस्लाम के सबसे बड़े सिपहसालार और दुनिया में सबसे ज्यादा फतूहात हासिल करने वाले खालिद बिन वलीद, जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफ अल्लाह का लकब दिया, यानी अल्लाह की तलवार। पठानों में इनका बहादुर खून दौड़ता है। मुला उमर और अफगान तालिबान और अमेरिका से जंग में यह बात साबित कर दी कि हकीकी मुस्लिम और खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद हैं। और इन जैसे ही बहादुर जो है पठान कौम का, ये पठान कौम है। पठान कौम का रहन सहन, खाना पीना, आदात अरबों से मिलते जुलते हैं बहुत ज्यादा, लेकिन ये इंतहाई मेहनती और 5 वक्त के नमाजी होते हैं। बाद अफगानिस्तान मुख्तलिफ जंगों में उलझा रहा और वहां कत्ल गरब का सिलसिला जारी रहा, ना खत्म होने वाला सिलसिला। बैरून मुमालिक की फौजें और लोगों की आमद की वजह से इनमें कुछ लोग मिक्स नस्ल भी पैदा हो गए और आदाद और खसाइल की असली अफगानियों से ना मिलने की वजह से इनकी अक्सरियत यूरोप में आबाद हो गई। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर वजूद में आया और पठान जो है दुनिया की वो वाहिद कौम है जिनका मजहब इस्लाम के अलावा कोई और मजहब नहीं है। इस एतबार से हम अपनी पश्तून कौम पर फख्र करते हैं कि यही पश्तून हमारे पाकिस्तान के कस्टोडियन है और यही वजह है तारीख से वाकिफ जो गैर मुस्लिम अक़वाम जानती हैं कि अगर पश्तून को तबाह ना किया गया, अगर पश्तून और पाकिस्तान को अलग ना किया गया तो पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से खत्म करना नामुमकिन है। इसी वजह से पाकिस्तान के दुश्मनों ने पश्तूनों के नाम पर ऐसे लोगों को किराए पर हासिल किया जो अफगानिस्तान में हमला आवरों की औलादे हैं, या उज़्बेक ताजिक को अफगान बनाकर सामने लाया गया। लेकिन हकीकत में इनका पठान कौम या अफगान कौम से कोई ताल्लुक, कोई लेना देना नहीं। जदीद साइंस के मुताबिक अगर इनका डीएनए करवाया जाए तो पाकिस्तान के मुखालिफिन में अक्सरियत जो है रशियन मिक्स अमेरिकन निकलेगी। अफगानिस्तान में आज भी कैस अब्दुल रशीद की औलाद अफगान तालिबान की शक्ल में गैर मुल्की हमलावरों को अपने आबाओ अजदाद के नक्शे कदम पर चलते हुए नाको चने चबवा रही है और मगरिब के तमाम तर ताकत और वसाइल के बावजूद भी अफगानिस्तान में कैस अब्दुल रशीद और खालिद बिन वलीद के जान नशीनों से शिकस्त खा चुका है। और पाकिस्तान में पाक फौज के जांबाजों और आईएसआई के गुमनाम जांबाजों में
50% پٹھان قیس عبد الرشید اور خالد ابن ولید کی اولادیں موجود ہیں. پاکستان کا نام روشن کرنے میں پٹھانوں کا بہت کردار ہے, بہت زیادہ کردار ہے, جن میں سے چند کا میں ذکر کروں گی. صبا خان, یہ کوئٹہ سے تعلق رکھتی ہیں اور جنگی جہاز اڑانے والی پہلی 4 خواتین میں شامل ہیں. جہانگیر خان, جو کہ پشاور سے تعلق رکھتے ہیں, یہ اسکواش کے عالمی چیمپئن اور لگاتار 555 میچ جیتنے کا ریکارڈ جہانگیر خان کے پاس ہے. جان شیر خان, یہ بھی پشاور سے تعلق رکھتے ہیں, یہ بھی اسکواش کے عالمی چیمپئن ہیں. شاہد خان آفریدی, یہ کسی تعارف کے محتاج نہیں, یہ اپنے دوسرے ہی میچ میں 43 گیندوں پر سنچری سکور کرنے والے دنیا کے پہلے کھلاڑی ہیں. عمران خان صاحب, جو پاکستان کے وزیر اعظم بھی ہیں, انہوں نے پاکستان کو ورلڈ کپ جتوایا, اپنے وقت کے بہترین کھلاڑی اور بہترین کپتان رہے. ایشیا کا پہلا کینسر ہاسپٹل انہوں نے بنایا. کرنل شیر خان کا تعلق سوابی سے تھا, یہ پاک فوج میں کیپٹن تھے. ان کو ان کی والدہ پیار سے کرنل شیر خان کہا کرتی تھی. کرنل ان کا رینک نہیں بلکہ ان کے نام کا حصہ ہے, ان کا لقب ہے جو کہ ان کی والدہ نے ان کو دیا. پاکستان میں نشان حیدر 10 لوگوں کو ملا, جن میں سے کرنل شیر خان کا نام بھی شامل ہے. جنرل ایوب خان, یہ پاکستان کے پہلے فیلڈ مارشل تھے, یہ پاکستان کے صدر بھی تھے. جنرل ایوب خان کی سربراہی میں 1965 میں پاکستان نے بھارت کو شکست دی تھی اور جم خانہ میں چائے پینے کا خواب دیکھنے والا جنرل اپنی جیپ چھوڑ کر بھاگ گیا تھا. ڈاکٹر عبد القدیر خان, یہ پاکستان کے مایہ ناز ایٹمی سائنسدان اور پاکستان کے ایٹم بم کے موجد ہیں. یہ وہ ہستی ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان ناقابل تسخیر ہو چکا ہے. یہاں کچھ میں جو ہے اپنے بارے میں بھی بتانا چاہوں گی کہ میرا جس قبیلہ سے تعلق ہے, ہمارے آبا اجداد بھی 300 سال پہلے افغانستان سے مائگریٹ کر کے ساؤتھ پنجاب میں آباد ہوئے تھے. یعنی میری رگوں میں بھی افغانی خون ہے. شاید اس لیے جذباتی ہوں اور اپنے ملک کے معاملے میں اور ملکی معاملات میں اور اپنے ملک سے, اپنی دھرتی سے, اپنے مذہب سے, شاید اس لیے مجھے بہت زیادہ لگاؤ ہے. موجودہ اعداد و شمار اور ایک اندازے کے مطابق پورے پاکستان میں 2050 تک سب سے زیادہ آبادی پٹھانوں کی ہوگی. پٹھانوں نے پاکستان کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں. اب یہ جو لوگ پٹھانوں کو بدنام کرنے کی کوشش میں مصروف ہیں یا یورپ میں بیٹھ کر جھوٹے جو ہے پریپوگنڈے کر کے چھوٹے بھیم کی دلالی میں مصروف ہیں, ان کا پٹھانوں سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں. جن کو پٹھانوں کے بارے میں کسی قسم کی خوش فہمی یا غلط فہمی ہو تو وہ افغان طالبان یا پاکستان کے پشتونوں سے مل لیں. ان کی ساری غلط فہمی جو ہے وہ دور ہو جائے گی. پشتون قوم کو کبھی کسی بھی ٹیکنالوجی اور طاقت دشمنی کے ساتھ نہیں ہرایا جا سکتا. اگر کسی کو شک ہے تو 40 ممالک کی فوج کا افغانستان میں حال دیکھ لیں, وہ روس کا حال افغانستان میں دیکھ لیں, اور جو بے وقوف چند مکسچر کو پیسہ کھلا کر اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ یہ پٹھان قوم کو رام کے پیروکاروں کے پیچھے لگا کر اپنی ہی ملک کی جڑیں کاٹ دیں گی, تو ان سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں ہے. ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ پٹھان قوم بالی ووڈ کی فلم نہیں, وہ لوگ اس قوم کی تاریخ سے ناواقف ہیں. پشتون پاکستان کے ماتھے کا جھومر اور پاکستان کی عزت اور پاکستان کی بیٹیوں کی عزت کے محافظ ہیں. پاکستان میں پشتونوں کی تعداد جو ہے 7 کروڑ سے بھی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے پشتون بھائیوں کو ہمیشہ سلامت رکھے, افغان طالبان کو ہمیشہ سلامت رکھے, ہمارے گمنام سپاہیوں کو اپنے حصہ و مان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد. دے پختنو تا پیغمبر علیہ السلام جرگر علیہ گلی دا اتا صحابہ کرام پیغمبر علیہ السلام پختنو تا علیہ گلی او دا دغی جرگی مشر دے خالد ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ. پختانہ دغی وقت کے کم زی کیوں نو افغانستان کے کوہ سلیمان یوزے دے او دا پختانه پا دغه ځای کې خو نوم یې پختون نو دې ته چا پختون دغه وخت کې نه وی. پختانه په اصل کې د یعقوب علیه السلام د 2 زامنو اولاد دی او د مصر نه افغانستان ته راغلی دي. په مصر کې بخت نصر یو ظالم بادشاه او په بني اسرائیلو باندې ظلمونه شروع کړل. زلمی قتل کرل, معشومان او بوډاګان هغه غلامان کرل, او په آخر کې د بنی اسرائیلو د زنانو د بیزتی اراده وکړله. نو بنی اسرائیل تنگ شو چې دا ظالم زمنګ د زنانو بیزتی کوي, نو د سره جنگ کول غواړي خو موږ یوازې جنگ نشو کولی.
نو د مصر خلک ووی چې په افغانستان کې زمونږ عزیزان تربوران شته دی، هغوی به ځان سره یو ځای کو، په شریکه به ورسره جنګ وکړو. نو د مصر بني اسرائیل افغانستان ته رالل او د خپلو عزیزانو ته وجړل چې بخت نصر راځي او په موږ باندې ظلم کوي، خو موږ په دې نه جاړو چې زموږ زلمي قتل شو، په دې نه جاړو چې زموږ بوډاګان او ماشومان غلامان شو، جاړو په دې چې بخت نصر زموږ د زنانو بېعزتي کول غواړي. چې د افغانستان د بني اسرائیلو دا خبره واورېدله نو دوی آه و فغان وکړه، وی جړل او چغې کړل. نو د هغې آه و فغان نه وروسته د دوی نوم شو افغان. افغان نوم پې د هغه لګېده. او بیا دا پښتانه د افغانستان نه لاړل مصر ته، بخت نصر یې قتل که، بیت المقدس یې ته آزاد که. او بیا چې کله د پیغمبر علیه السلام جرګه افغانانو ته راله، نو دی افغانانو د پیغمبر علیه السلام د جرګې ښه قدر عزت وکړو او خبرې ښه په ادب باندې واورېدې. او آخر کې د پښتنو ورته وی چې کوم مشر را لېږلی نو هغې مشر سره به ملاقات کوو، د هغې نه پس به بیا فیصله کوو. صحابه کرام ورته ډېره ښه د موږ سره لاړ شئ. نو پښتانه د افغانستان نه مدینې منورې ته لاړل او د پیغمبر علیه السلام سره ملاقات وکړ او ښې ښې خبرې ورسره وکړلې. نو د پښتنو په دې ښو خبرو باندې پیغمبر علیه السلام د دوی په باره کې وفرمایل اولئک فتحان الاسلام. پیغمبر علیه السلام دا اسلام د یوې کشتۍ سره مشابه کو. په سیند کې دا کشتۍ چې ګرځي نو څلور چاپېره دیوالونه دي، یو وړه کوټګۍ مخکې، یو وړه کوټګۍ شاته رسته وي، او د اوبو ته لاندې طرف ته چې کومه تخته لګېدلې ده نو دغې لاندینۍ تختې ته عربۍ کې وایي فتحان. نو پیغمبر علیه السلام اسلام د کشتۍ سره مشابه که او دا پښتانه د اسلامي کشتۍ هغه لاندې تخته ده، پشتي به ورته ووایو. یعنې دا پښتانه دومره ښه خلک دي چې دوی د اسلام ملګرتیا کوي، نو دوی ته فتحان الاسلام ووي. اوس د مدینې منورې نه چې دا پښتانه واپس راتلل افغانستان ته، نو دا فتحان لفظ په لاره اوړېده راوړېده، ترمیم پکې کېده. نو چې کله افغانستان ته رالل نو د پښتنو یو بل ته وی پیغمبر علیه السلام خو زمونږ په باره کې داسې وفرمایل چې اولئک پختان الاسلام. د فتحان په ځای وی پختان الاسلام. او بیا پختان دی نون کې آخر کې بېځایه قلقله پښتنو وکړه پښتانه، نو وروسته ترې جوړ شو پښتانه. نو دا لفظ د پښتون یا د پښتانه دا د فتحان نه جوړ شو. بیا چې دا سند او پنجاب طرف ته دا لفظ رسېده نو سند پنجاب کې خلکو وی چې پیغمبر علیه السلام خو د دوی په باره کې وفرمایل چې اولئک پټان الاسلام، هغې ته پټان جوړ کړ، دا فتحانو. بیا دا پښتانه دوه قسمه دي، یو پښتو وی او یو پښتو نه وی. چې پښتو وی نو هغې ته وی افغان پټان، او چې پښتو نه وی نو هغه ته وی راجپوت پټان. نو د سند او پنجاب کې چې دا خان خان لفظ و پورې لګېدلی دی دا هغه راجپوت پټان دی، هغوی هم ځان ته پښتانه وی.